بسم الله الرحمن الرحیم افغان سنس اګارد مې تخرا خلص په تیر درس کې موږ وټولو د دولت په ډولونو باندې بحث وکړو مې له 409 په دوه برخو شیل شوې یو تریا لیکي او 717 د ارځ خل په 72 ولته د موقیت لپاره ولته بیا موږ هر یو جدا جدا تخليق بندي کړو رېلیکي او 30 مې له چې په بادو کتابونو کې په درې برخو شی په بادو کې په تلورو برخو رېلیکي او 30 مې له چې اخلاقی او سات اندلی اوسه د هارمونیک اوستاد، او اوسه د مربي اوسه د را دوی اوسه په هاري وباني جدا جدا بحث کو دا غي په پيدا کول وباني کار کو لومړی ترې اځي کې اوسه د لومړی 나와 چې د هغې عبارت د حسابي اوسه د یارت مې تک مين داغه تمغه اوسه معموله ولات معمولا کلا کلا ورته د اوسط کلمه د استعمال کې، ا مې د په خاطر چې اشتباहात ونه شي موږ تاسو حسابي ولاتور د کارو. لکه کچیر ته تاسو معلومات یا ډیټا درکړشي او وغختل شي چې دغه ډیټا او ثلاث پلس راوړې موږ تاسو د هغه حسابي ولات پلاترو. دا په هغه صورت کې چې کلا هارمونیک هندسي یا مربي اوسط لفظ نه کې نوي کارشه. عماره اشتباحات ته رافقیدلو په خاطر حسابي او ست لغت ور سره شکو ذکر کوم څنګه پیدا کوای کال چې د ارقام مجموعه د هغو پشمیر ویشل شي حسابي او ست پلاثره کال شي ډیټا یې مونږه تاسو ته راکلا شي وی دغه ټولو ډیټا او مجموعه پلاثره وو او دغه ډیټا په تعداد یې شو دي ته مونږه تاسو ته شي وی حسابي او ست دا منګوتاسو په د دولتونو مختلفو نامګوداريانو کې د حسابي او سات نامګوداري منګوتاسو په یو برخې اوسه یده په خاطر چې حسابي دولت منګوتاله په فصل مطالعه کوو دا منګوتاسو په مختلفو مرحلو کې تشې یو په هغه کې چې کچې معلومات سره بندي شي وي منګوتاسو دا پیدا کوو کچې تر غیر سره بندي وي پیدا کوو کچې ته معلومات منګوتاسو یو قیمات ودن یاردش ولري دې ته موږ د تاسو چې کوم څه حسابي اوسط په لاره یاني حسابي اوسط په درې مرحله کې موږ تاسو به حل کوو په یوه اول لږه بغیر له بندشي ورقام کې حسابي اوسط غیر له بندشي په څه معنی دي کچیر ته معلومات موږ تاسو ترکل تا شي او دا غو معلومات موږ تاسو یوه د سعودي او ندیلی دول ترتیب کوو دا غي اوسط په لاره یي ته غیر له بندشي ورقامو حسابي اوسط کچیر ته معلومات موږ تاسو ته راکلشي یو داغه معلومات په یو جدول کې ډیټا یو د هغه مربوط افریکوئنې ولیکو یا ډیټا او سنفونو د هغه مربوط افریکوئنې ولیکو دا څنګه تاسو سنبندشي تاس و يرخامه اوس راځو په غیر سنبندشو ارخامه کې موږ تاسو حسابي او څنګل استروړو وای کچیر دا کچیر مشاهادات سنبندشوي نوی یعنی نان گروپ ډیټا وي د ارخامه د جام ساده حاصل د ټول هغه پښمیر تخليمو او پلان د اولي پلاسترو څنګه ارکو کال چې ډیټا منګو تاسو ولرئ دغه ډیټا او تعداد چې کو د ډیټا او مجموعه پلاسترو د هغوی په تعداد دی شو خپل بچی لا ستره شي حسابي او ست پلاستره د دې په خاطر چې اشتباहात و نه کومو تاسو دی جامع د جمعیت جمع او ست په میخه یو د نمونه او ست په یو بار خو د جمعیت او نمونه په اړه باندې په لومړي فصل کې به حل شوه د کولې شل ته پاګه باندې پا کتاب اوغورې او ځان پیپوک د حسابي اوسط لپاره د فرمول څخه استفاده کوو او د نمونه د حسابي اوسط لپاره د فرمول څخه استفاده کوو د جمعيات ته حسابي اوسط لپاره د فرمول څخه استفاده راځو یو مثال کار کو او دې کارخانه د کارکونکو د اولادونو شمیر پلان دی داول درکل شوې اوسطه معلومه په یو کارخانه کې 12 کارکونکو کې کار کوي دلته موږ اوسطه د 12 کارکونکو یو 2 3 4 5 په ترتیب دیاله سم ډیټا موږ وته ترلاسه ووته لومړی کارکونکو څخه پوښتنه کړې چې څو اولاد لري غوی اولاد, اولاد نه لرم دوه هم ما اولاد نه درې ما اولاد یو لري په دې ترتیب دا پیدا کې 12 سم کارګر چې د هغه 15 اولاد لري وستې د کارکونکو د اولادونو د شمیر او ست څنګه موږ د 1115 وروه یاد کارکوونکو د اولادونو حسابي او ست څنګه پلاسر وروه چې کارکو دا ټول چېکو دا ټول ډیټاوي جمع کو ماجمه 1x 1x او جمع 2 جمع 3 جمع 1x 4 دته کچره ته 1x نومر کو دته 1x 2 دته 1x 3 او په ترتیب دته 1x 4 نو د چیکو 0 جمع 0 جمع او جمعو په ترتیب د ټول جمع کو څو بشي تب شپږش اوس دا ډیټا او دته ډیټا او شمیرته ده یو دوا پندیت ارتیپ کچیر ته دا وشمیر دا ب 60 دا ودياله نشپاک وښ تخلي مې دارلته په توشي دا ب 2 نش دا پدې معنی چې د تغه کارکوونکو د اولادونو د شمیره او عدد شې د هغه دواړه یعنی هر کارکوونکي په 60 داول دوا اولاد لري تر کچیر ته متوجه شې دا معلومات شې دا انفرادي ډیټا دی په تیرو درټونو کې موږ او تاسو ویلي ډیټا په دوا برخه ویشل شوه یو تکایمي و بل تک کمیڈیټا موږ او تاسو ویلو بیا په او وبخې یو تکيفي ډیټا موږ او تاسو ویلې یو تم کمیڈیټا ویلو چې یی واراتو د کوالیټیټیو ډیټا یا د کوانټیټیټیو ډیټا بیا موږ کوانټیټیټیو ډیټا موږ او تاسو څرګارو کوو چې هغه مو پدو برخه وی شله یو تم ډیسکریټ ډیټا ویلیبل تم کنټینیووس یا انفرادي او متماجی ډیټ همدارنګمو کوالٹیټیو ډیټا بیا په دوا برخه شل یو نومینل و یو اورډینل یو ته مو اسمی وی لیبل ته مو ترتیبي ډیټا غېبه باندې په تیر درس کې موږ او تاسو بحث کړ راځو دوه مثال ته دوه مثال ته په دې ډول ده کې د یو کارخانے د اتیه کارکونکو څخه د 14 کارکونکو خطاوي پلان جوړول دي اوسطه پلان تراو راځو دلته په کارخانه کې اتي ا کارکونکي کار هغه آمد ا اتي ا کارکونکو څخه 14 کارکونکي انتخاب شوی نو دلته موږ تا او تاسو د حسابي اوسط باید چې په لاته راوړ د نمونې په لاته راوړ که ان څو د اتياد او د یا جمعیت تاسو د اتياد د هغه څخه موږ تمره انتخاب کړی 14 کسان انتخاب کړو و څه کار کو یو یو بار محاسبه کوم به تیر دا هغه کومې فرمول کومې چې حل تم موږ او تاسو د جمعیت لپاره میو څخه استفاده کوو او د حسابي اوسط اچرت ته نمونه مربوط وي بیا د اګ بار څخه استفاده کو نو اګ بار مساوات کې چې مجموعه د اكس اي تخلیم پر ان دغه پښمیر و مجموعه د اكس اي موږ او تلڅه اكس اي او اكس واي اكس ټری د ټول جمع کو دا مش جمع ک دا به صفر اشاره ات نهش تخلیم پڅو کو تخلیم پڅاول کو د دې د کارکونکو په تاداده تخلیم کلمه چې په دې تخلیم کې دا به 6.0 صفر شپکش یعنی د هر کارکونکو کې 52 ډول خطا چي ده اغا 0.00 شپګ دا او په غیر تنظیم بنديشو او کارام کې حسابي اوسط په بل درس کې ان شاء الله په تنظیم بنديشو او کارام کې حسابي اوسط باندې بحث کوو له مونږ سره پاتشي تر بل درس پورم په لور aufs پر الله تعالی وملش